دي خراشه خبر اور اساس خرتم دي دي خوش تو زما كان راشا دي ذات ادريغا استغى ايه غاله خط تك تور دي اغا روزي غزوي اغا باش بينكم كتشي بودر بودر ساشتي لا ها كم زيدي نخمر تك تور دي اغا باش بينكم هذا سبين بكي زي ما جاب دي زينا دي وركو اخو سبين بيا ما لما كغتين لغل لغشت دي لما لغري شو كريمو كريم كريم دي او دد دد زيدن ده فخ لا ولي طب مين ده لا ولي وزغار ده لا وزغار كوري ده دي سو درك ده ولي ده ولي ني غودري ده ده مو خولي زيدي ها دد دد خولي دي مري دا څخر بدل اخر د زه تبو له سرخي راولي سرخي بدل لوړم پاوډر او میک اپ سټو غټ غټ میک اپ سټ ته ها چا د لوړل دا لوړل له ها چا د لوړل له چا د لوړل سرخي دل چا راولل ټوټه مې راولل بنگړي دل چا راولل او سرخي دل چا راولل ټوټه مې ځان راولل دا کوم ځند راولل هغه څه خرچ راولل تله هغه ولا کښه سرخی دل لوړم څه څه دل لوړم زه ته وایم تمه ملو اے میک اپ سیټ دل لوړم میک اپ سیټو غټو ها غټ میک اپ سیټو دا به سخر شي خپل غاډه وسنم دي او زه خپل تک سپین دي لا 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 غټو بنده ولې